یره دا جسب دومره نه راغلی دی او خلک ولې مبارکې له راغلی دی او وعلیکم برکات له راځي السلام علیکم جی صاحب عمر جی صاحب الله دې عمران دې ته السلام علیکم لا را ته نشه صحیح دا کور السلام علیکم جی صاحب څنګه راغلی خیر خیر دې ماشاءالله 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 کې خیر او قجوري وبدل راوړل